گے تو مٹ جاؤ گے اے نادان مسلمانوں، تمہاری داستان تک نہ رہے گی داستانوں میں. یوزل محبت سر درو شریف ہوئے جی. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ستيج باني ناس دديس كل منتظم أعلى أو دهاغرو فقاي كار نن ز انتهائي خوشالي مخصوصوما او زما خیال مانی زما دلته کې دا دویمه پیړه ده. ډېر نږدې مدي سکول ته خو راتګ مې ډېر کم کی. نن چې زم په کوم خوشحاله دي سکول ته راغلی یم، بالکل د احادیثو اخیرنی کتاب اخیرنی سبقونه ما اختتام ته رسول سلو غونده کې پاتې دي، او د هغې نه پس زه ستاسو دې تقریب ته راغلی یم. خو ډیره خوشحالی په دې مخصوصومه چې د سیرت په حواله باندې کومې خبرې چې ما ته مخې ته رالی، نو غالبا د سیرت په اکثرو حصو باندې تاسو ته دې باندې لیکچر درکړی شوی دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند دوه پهلوګانې دي. یو ته وایي سورت د محمد، او بل ته وایي سیرت د محمد. سورت د محمد د څلوېښتو کالو نه وړاندې ته وایي، د پیدایش نه والا د پیدایش نه مخکې د پیدایش نه والا تر څلوېښتو کالو پورې دا سورت د محمد دی. او په دغې باندې موږ له خوشحالي بېشکه پکار ده، ځکه یو شاعر وی حسن یوسف دم عیسا ید بیزا داری آنچ حوبا حم دارند تو تنہا داری. مونگ لدا خوشحالی پکار دے چیزا مونگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غاخون مبارک سنگو، شنڈی مبارک سنگوی، سترگ مبارک سنگوی، ویخت مبارک سنگو، لاسون مبارک سنگو، قد مبارک سنگو، خیٹ مبارک سنگوا، شاہ مبارک سنگوی، لاسون پاس حصے سنگوا، عروج مبارک سنگوی، خیٹ مبارک وانی کم لکی روا، شاہ مبارک وانی کم مخر نبوتو، قدمون مبارک سنگو. دا ټول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جون دا سورت جون دے. او په دې باندې ما او تعالی د خوشاله اظهار دی چې د چا په خاندان کې خکولی بچی وي، خکولی گاڑی وي، دی به په خوشحالۍ کې زموږ خاندان کې خکولی گاڑی دی، خکولی بچی دی، خکولی کور دی. خدا خبرو کې مونږ ته زمونږ آقا نه دی ویلي چې زما تابعداري وکړي، نه زمونږ رب مونږ ته ویلي دی چې د پیغمبر په سترګو سره خپلې سترګې جوړې کړي، د شونډو په شان دي خپل شونډې جوړې کړي، د ورځو په شان دي خپل ورځې جوړې کړي، د ننګو په شان دي خپل ننګي جوړ کړي، د قد مبارک په شان دي خپل قد جوړ کړي، د قدمونو مبارکو په شان دي خپل قدمونه جوړ کړي، خېټه مبارک باندې چې کوم باریکه د ویښتو لکیره ده هغې په شان دي لکیره جوړه کړي. دا زموږ دپاره د خوشحالۍ ذریعه ده چې زمونږ د آقا په شانتي په کائنات کې څو ښکلی نه و. او علما کرامو کې یو عالم دی د سیرت په کتابونو باندې ډېر لوی عبور دی، وایي زه د علماو نه صد معذرت کومه که چېرته دا خبره وکړمه چې الله رب ذوالجلال مونږ ته دا پیغام راکوي چې زمانه هم دا توقع مه کوئ چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ښایسته بل څوک پیدا کولی شم، ورنه کو پیدا کولی مې شوی نو بیا ما بل ښایسته والی په رسول الله سلم کې پیدا کړی. دا مونږ ته تعبیر دی چې په کائنات کې رسول الله صلی الله سلم اکمل دی، اجمل دی، اتم دی، اعلا دی، ارفع دی. په کائنات کې د هغه په شان دي څوک نشته.
او ذکا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کنتو نبیین و آدم بین الماء و طین زد اللہ پا علم مبارک کی پیغمبرو ما آدم علیہ السلام لا دخور و دوبو تر منزو در رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د جوان دغه پهلو دا زما استاد لپاره د خوشحالی دا خو په دې کې مونږ ته الله نه دی فرمایلی بلکې د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د جوان دغه پهلو دا دومره اکمل اعلی ده چې مشرکان ورته هم صادق او امین ویلې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله نبوت ورته ملاو شو او غر ته وخود او ټولو قبایلو ته اعلان وکړو او بیا یې ورته یو پیغام ورکو که زه تاسو ته ووایم چې د دې غر نه شامانې تاسو باندې یو جرار لښکر حمله کول غواړي تاسو به زما د خبرې تصدیق کوئ؟ نو ټولو خلکو ته وی لقد جربناک مرارا فما وجدناک الا صادقا و امینا. اے محمد مونږ پتا باندې بار بار تجربه کړې ده ته په هر موقع کې مونږ صادق او امین مونته. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند د سلویخ دو کالو تاریخ او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې سلویخ کلن تاریخ کې په قوم کې د ډیرو اهم مسلو حل پیدا کړی دی. تاسو ته به تاریخ واضح ویلی وي چې کله د مکې مکرمې د بیت الله شریف تعمیر کېدو او د حجر اسود نصب کېدو چې دا به مونږ په دې کونه کې ږدو نو ټولو سردارانو دا وی چې دا اعزاز به مونږ ته میلاویږي چې دا کتبه به مونږ لګو زما ریکارډ به راځي په تاریخ کې. په دې جګړه رااله او کتابونه ذکر کوي ټولو سردارانو په پلیټ کې وینه راوړه پاغې کې لاسونه ښکته کړل دا تعبیر د دې خبرې و چې دا مسله به په وینه حل کیږي. په دې فیصله وشوه چې سار مکې مکرمې په دې کورب و جوار کې مسجد حرام ته څوک ړومبې راغی دا ګټه به هغه ږدي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو نه ړومبې راغی او قوم چې وکتل چې دا خو محمد راغی بس زمونږ آمنا وصدقنا بس دې دا ګټه کی دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صادر مبارک خور کو ګټه به هغه کې خودا د بیت الله هغه دیوان ته وخود ټولو سردارانو ته وی دا صادر ونیسی او مالا دا گٹا راوڑی سبا بتاسو بخپل ریکارڈ کی ولی کئی چه دا گٹا ما یہ خدا تاسو یہ خدا او زب والما او زب التکیدم پا دا غی دور کی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جون کم پی حلو دا طول خپلو پردو منو چه صادق و امین دی دیتا صورت ویدی کی گی او دا غی وقت کی مشور دی محمد ابن عبداللہ محمد دا عبداللہ زویدی کم حالات تی مخیطا را غلی دی اصحابی پیل واقع را غلی دا ابرحا لخکر تبا شویدی قوم بانی قد ساجی را غلی دا دیر نور ستر غڑ غڑ حالات را غلی دی. اللہ رب جلال دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوڑان دی دا کپر تیاری چې دنیا ته د یو پیغام ورکم چې دا داسې پیغمبر دی چې د کفر په تیارو کې مخکې ورته حالات ستیبل شوي نه وو داسې ډایرک راغی او د کفر په تیارو کې د رڼا جنډه اوچته کړه او څنګه انقلاب راوس تاریخ لیکلی دی. د دنیا چې څومره انقلابات راغلی دي په هغې انقلاباتو کې په لکاو خلک چې دی هغه د دې انقلاب زیر سایه راغلی دی او سرونه کټ شوي دي. په درش کال کم تاریخ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې ملک کې انقلاب راوستی دی چې په هغې باندې چا بادشاهی کولو ته تیار څوک نه و. په دومره کم وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته انقلاب ورکړی دی په کم وسایلو په کم مالی معاونت په کم وخت کې په کمه زمانه کې په کم افرادي قوت کې د څلوېښتو کالو نه پس تر درش پیتو کالو دورانیې پورې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند هغه پهلو ده چې دې ته ویل کېږي سیرت النبی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت او سیرت څه ته ویل کېږي عادتونو ته خویونو ته اخلاقیاتو ته معاملاتو ته معاشرت ته څنګه به رسول الله صلی الله علیه وسلم په دنیا کې وخت تیر کړی په دې باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند هر یو باب واضح دی.
کو یو سړی ماشوم دی پتا سکی چې ماته د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د پیغمبرۍ کومي خوبه راغلی دی ما د باره څه پیغام دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من لم يرحم صغیرنا څوک چې زمونږ په ماشومانو رحم نه کوي فلیس منا زمونږ نه دی څوک مشر وایي چې ماته پکې څه خوبی راغلی ده نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من لم يوقر كبيرنا سوك جزمون دا مشران عزت نكي فليس منا علماء ويزمون بكي سق قدر منزلت تي نبي غمبر صلاة والسلام برمائي ومن لم يبجل عالمين سوك جزمون دا عالمان عزت نكي فليس منا دا زمون ندي حتى كي وني اغيد پارم بيغمبر صلاة والسلام رحمت تي فرمایلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د باردار یو نه لاندې به بولو براز نه کوي دا زمیدار تا دا سفر والا تا دا سایه ور کوي حتی کې زناور تا رسول الله صلی الله علیه وسلم جون دا سیرت ته دا یو پر یاد راوړي مالک مبارکی چې ما مالک به ما مالکار ډېر کوي خوراک نه را کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا خو د چا دی دا د مالک څوک دی اغه مالک راضی ولې ته د سر زیاتې کوي دی ولې ما تاسو په سر شکایت کوي هم دغه پیغمبر دې د وسو په بار کې د منظرو په بار کې د ګډړانو د زناورو په بار کې د خرو د کچرو په بار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم رحمت راغلی د غلامانو په بار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم رحمت راغلی تاسو اوس د حدیثو اورئ زنانو په بار کې